د بخاري استاد راشي انګريزانو ونه ته زړه په ګلو کړم کړي شي د دې مدرسې دي چې د اسلام ټول شوبې د خپل ځان سره ژوندۍ ساتلې دي آبادی ساتلې دي ترو تازه ساتلې دي چاہے هغه شوبه د جهاد دا چاہے هغه شوبه د دعوت او تبلیغ دا چاہے هغه شوبه د تصوف دا چاہے هغه شوبه د اسلامي سیاست دا دینی مدرسې د ټولو لپاره د مور کردار ادا کوي دینی مدرسه د ټولو لپاره د مور حیثیت لري د دې وجه نه زموږ استادو ټولو ذمہ داری ده چې نن پر ځان سره دا عزم کوو دا قسم کوو چې حالات هر څنګه وي مشکلات هر څومره وي خو موږ خپلې دینی مدرسې قوالې ساتو ان شاء الله نعره تکبیر دې قوالې ساتلې دي او دا 1600 کال تاریخي تسلسل لري دا 1600 کال تاریخي پس منظر لري ځکه هغه تسلسل شروع کوم شاید په دو تین ګڼو کې هغه تسلسل او تفصیل ختم نشي په دې وجه نه ځان تفصیل ته نه ورځم صرف ستاسو ذهن کې د خبره راوستلو لپاره دوه درې اشاراتو باندې اکتفا کوم تاسو وګورئ 1857 جنگ ازادي دا زمونږ د مسلمانانو د تاریخ خوري انقلاب دی دا زمونږ د مسلمانانو په وینو سر داستان دی دغه جنگ ازادي وه چې څلور نیم لکه مسلمانان پکې شهیدان شوي وو دغه جنگ ازادۍ کې د مسجد او مدرسې تقدس په عمل شوی وو دغه جنگ ازادۍ کې منبر او محراب شهید شوی وو د مسجد کنارې په ځمکه باندې راغورځېدلې وې هغه د الله اکبر مقدس هغه پاکې نغمې خاموشي شوي وې طالب سره بخاري په لاس کې وه د بخاري استاد لاشي انګریزانو ونو ته ځوړند په ګلو کړم کړی شهید کړی وو طالب سره ترمیزي په لاس کې وه د ترمیزي استاد لاشي انګریزانو په اور د پاسه سوځولی شهید کړی وو طالب سره هدایت په لاس کې وه د هدایت استادې د تورو تمبو شاته په جیل او زندان کې ژوند تېر وو یو طرف ته طالب هم حیران و زمانه سبق بس کېږي بل طرف ته څلور نیم لکه شهیدانو د انتقام او د پور مطالبه کوله مسجد مدرسې تقدس بحالی دا په مسلمانانو باندې چلن جو په دې وخت کې عیسایانو د دنیا یهودی مبلغین عیسائی مبلغین هندوستان ته دعوت لاله او یې ته ویل راشئ تاسو ته دنګ تیم وکړه د مسلمانانو ذهنونه خراب کړي اگر اسلام نه متنفره کړي هغې ته زهر وردننه کړي اگر یې شکوکو شبهاتو نه ډک کړي او په دې وخت کې محترم په اسلام او قرآن باندې اعتراضات شروع شو تقریرن هم شروع شو تحریرن هم شروع شو یو هندو کتاب لیکلی دی د قرآن مجید د بسم الله نه واخله تر ورناس اخرنی آیات پورې هغه په هر آیات باندې اعتراض کړی دی یو هندو صرف په سورۃ الفاتحه باندې 1500 اعتراضات کړی دي ځای په ځای باندې میدانونه ولګېدل او یقینا دې وخت کې د چا ذهن کې نه راتلله چې بلی بلی صغیر کې به اسلام محفوظ څنګه پاتې شي دلته به مسلمانانو تهذیب ژوندی څنګه پاتې شي دلته به مسلمان مسلمان څنګه پاتې شي لیکن محترم مسلمانانو وروڼو نن تاسو تاریخ اوچت کوي قسم دی نن تاریخ د دې خبرې گواهي ورکوي که کله تاسو هم تاریخ اوچت کړو بیا به ستاسو ذهن او دماغ هم د دې خبرې گواهي ورکوي چې په دغه سختو حالاتو کې په دغه مشکل حالاتو کې په دغه تکلیف دہ حالاتو کې دا ټول جنگ دا یوې دینی مدرسې کړی وو چې هغه مدرسې ته دارالعلوم دیوبند ویلی شي بیا دنیا ته ورغورل چې ها ها جنگونه د اسلحې په زور د ټیکنالوژي په زور دلته ټینک په مقابله کې ټینک نه و دلته مزایل په مقابله کې مزایل نه و دلته هغه ټیکنالوژي په مقابله کې ټیکنالوژي د ټینک سره د ټیکنالوژي هغه الله ذلیل کړل هغه الله شکست خورد کړل هغه مختورن د افغان د ځمکې نه ووتل نن الله یو ځل بیا دنیا ته ورغورل کې جمع بندشي تاریخ اوچت کوي قسم دې دغه قوم دغه معاشر خپل دین او تهذیب بېرته هم ژوندی نه شي ساتلی بغداد حالات زما ستا مخې ته دي بغداد د مسلمانانو علمي مرکز و د پوره دنیا مسلمانانو ورباندې فخر کوو لیکن بغداد د یو تریخ انقلاب سره مخامخ شو هغه انقلاب ورنه دیني مدرسې واغستلې الحق علما یې ختم کړل حق بیانونکي جمعې بندې کړلې هغه بغداد ته ورسه یا خو هغه بغداد د پوره دنیا د مسلمانانو علمي مرکز او فخر دې کوو یا نن هغه بغداد دی هغه بغداد د مسلمانانو د اسلام نه ډېر لرې پاتې شي شیخ الاسلام د مرنا مفتي محمد تقي سواني سره دا ورته په خپل سفرنامه کې لیکلي دي چې بغداد ته لاړو لا رزي مسلمانانو حالت مې وکتل
داوی رسم و رواج می وکتل داوی طور طریقی می وکتل حتی چه داوی دینی مدرسو تا برغلو شیخ الاسلام لیکلی دی ویل اغا خلقو گل اسلام حس قسم آسان پر نظر نرد دا پتن نگیر دا خلق مسلمان آنم دیو کن ایلو چانم ایتا بو سو کو دلتا را پخوانی ترس کسا تا مدرسه نشتره چاگه گیری بی پگڑه بی بودی بودی جامعی اوستی بی زنگا التا جدا سوار شای داوی شکول حدیثم گیر خرولی بریت خرولی انگریزی اخدان جو کڑی پین شٹ اوز دی ٹائی لگو لی پتن نگیر دا سر مسلمان آنم دیکن زدیو جن اخولو مدرگرو تبی مولانا و طلبو تبی اخولو مسلمانانو تبی پر سنت لباسونو باندی پخر وک پلی شر بے گئی ماں قسم دے مون پر گیرو پر نشر بے گو قسم دے مون پر سنت لباس باندی نشر بے گو نادر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت دی دیتا اللہ روم ام ورکڑے پا کفر دے روم برازی دیتا اللہ خائص ام ورکڑے دے دیتا اللہ حسن ام ورکڑے دے زیب و زینت دے جنکو سر خون کے لئے سر و سر خون نہ کری سر و سر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت خون گئی اولی بے نکو نم خلق رب زلزلال دے سنت لباس دے عزاز بیام ورکو نم پورا غم اغرور کفر شیر پورا جاہ و جلال سر راگلے ہو پورا دے طاقت و قوت سر راگلے ہو پورا دے لا و لخر سر راگلے ہو محسوس کرو دے اسلام پورا تاریخ گورا کرجن کی بدر گورا بدر جنگ چر اسلام شان و شوکت بدر باندی قائم شروع یو طرف تا دا کفار و لشکر جرار دی یو طرف تا مسلمانان دی کمزوری مسلمانان دی داوی سر ٹینک ورسا داوی سر تور ورسر دا دی طرف تا تور دا گر چی کمزوری دا مات دا آگا طرف تا که اس دی طرف تا اس دی گر چی کم دی و کمزوری دی آگا طرف تا که اخ دی طرف تا اخ دی گر چی کم دی و کمزوری دی لیکن عجب خبر وا دا تیر جنگ کم چر کفر پا خلاف دا افغانستان بس مکوان دی طالب و مجاہد وکو دا سنت لباس والا وکو عجب خبر بلوا دل تیرا جاز پا مقابل کی جاز نہ ہو دل تیرا ٹینک پا مقابل کی ٹینک نہ ہو دل تیرا مزائل پا مقابل کی مزائل نہ ہو دل تیرا اگر ٹیکنالوجی پا مقابل کی ٹیکنالوجی نہ ہو حاضر تا ایمان مضبوط ہو دل تیرا اللہ سر رابطہ مضبوط ہو دل تیرا اللہ نصرت موجود ہو اگر طالب ہو مات ٹوپک پر سر ہو زمکہ کی ورد چاہ زین اور کہو اگوی پا ورون واندی جون دا زندگی تیرا والا لیکن دا ایمان طاقت ہو دا شنکالا جہاد دا شنکالا افغان قوم مجاہد دا قربانی ببرکت کے اللہ رب زلجلال اگا مغرور کافران سرد وسائل و سرہ سرد تین سرد ٹکنال ہو جی اگا اللہ زلیل اقلل اگا اللہ شکس خرد اقلل اگا مختورن دا غان دا زمکن او اتل نن اللہ یوزن بیا دنیا تور خودل اگا طالب جان چی دنیا ور تا بسمک نظر باندی کاتا اگا بیا دا کابل بسمک ورار لے دا اسلامی خلافت دا نواز ایران کئی نن اللہ یوزن بیا دنیا تور خودل چی ہاں ہاں جنگ دا اصلاح بزور دا ٹکنالوجی بزور نشی گتلے جنگون اللہ بیدان دا مسلسل سر گتلے بیسبو کی مور خایا بچوں تے گیہوں نے مور خایا بچوں تے اکتران مور خایا زماؤستا ہیروگان دا غری دی قسم دے زماؤستا ہیروگان اگر صحابہ اکرام دی اگر رسول اللہ سنت و طور بخایا زماؤستا را پار ہیروگان دا وقت ہم دل خلق دی چاگی ایک پلا سنو ماندی اللہ دا وقت دا مغرور کابران مادلن دا گر ظالمان شکست دک للا قسم دے دنیا کی زماؤستا را پار دا دین اول اگر تے نمرو گر ہیروگان دشتا ورخائیو بچوں تے انشاءاللہ اور خائیو با انشاءاللہ اسی مکہ ویلی بچھو دونوں کی رسولت و اہمیت راوری اسی نارا روان نسل ہم بے بدین شرم نہ محسوس ہے بچھو تا دنس بچی تا بگڑائی و روخایا بچی تا گری اہمیت و روخایا اور تے بچی دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت دے بچی دا دا صالحین اس لباس دے بچی دا سنت لباس دے دیکی دا فائدہ دا دیکی دا فائدہ بچھو تا دا سی زنو و روخای چھ بدیو کی رو بچی ذہن دی جو بچی برحال شکر اسلام لیکن جو ما چانا تو بہت اخوانی طرف ہی ستا مدرسہ نشترے ملو زیر او بگر تلاش بگر ترام یو مدرسہ واقعی ہوا پا ہو بلکل جدر ترام دلت واقعی آسار سن سے موجود ہو راماتیوں سے بے گیرہ وا دلت ملو چاہ گیری نوے دن سپین گیرے ہو گیرے وا ملو سر ملاقات ہو شو تعلق میں ہو شو بلکل جو واپس را دلم اگر سپین گیرے عالم دیر زیاد ہو جڑل دا گیرے پا اوخ کے باندے لندش والا بے ماتبی دا پاکستان مسلمانان ہوتا زمان پیغام ہوا آیا
او د پاکستان مسلمانانو الله د علم او مدرسو د نعمت مون بغداد ولا تر کړو مون بغداد ولا نه تقریبا للا رب را نه نعمت واغستو نن په سرستر ګزارو په هیڅ پلاس ناراضي د پاکستان مسلمانانو الله د علم او مدرسو د نعمت واستاسو د نن کړي خبردار تاسو نه تقریبا کوي ون رب دې تاسو نه واخلي به به تاسو زمو په شان په سرستر ګزارو په هیڅ پلاس خبرداری ايها الناس قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره وانسانانو ارلوي التباهي در بسير روان ادا ارلوي هلاكت در بسير روان دي ودن شي غفلت شنگار نشي ويخشا بيدار شا زام خبردار کا تدر التباهي و هلاكت نرا خبر زامن ان بچ کے رخبر اولاد ان بچ کے تنقی اوڑے مادار سڑے ور پتیو بچھئی ہو دنیا پی سے پر ملے لور تعلیم اور باندھے حاصل کو باہر ملتے والے کو لکھوں کروڑوں روپئے پہ والے کو بچے میں ڈاکٹر سے اعلیٰ تعلیم اور اعلیٰ ڈگری حاصل کی اگر بچے ڈاکٹر سوتے رہے مگر بعد جو پکم اور رس سے اگر بچے واپس آپ لوگ پل کر بتا صرف پتی اور رس باندھے اگر پلارے لس کروڑ روپئے جانے کے انتظامات ہوئے دس کروڑ جو پکم گاڑی سے اس آباد رپورٹ کرا دو جلدی کے زموں مونږ ټول ته نیو رسېدلې دی په چې په دغه په سینما خره تا وکړو نو ته بابا دې خپل سلام دې رسېدلې هغه په چې ما تاسو سره زړه کړې او بدا تعلیم حاصل کوم او بدا لګون کړو نو روپۍ ولګې وري ته به ظلم دې راباندې وکړو هغه ته نو بدا هغه چې څنګه راځو په بدا څنګه پته ورته نشته رې اگر بد قسمت بچے دمرو لوی سفر نفس دے بو واپس کرو تو مولا رسی ہی نجون دو زندگی دا نورز انم پلار مخاب کی اللہ پلار تیرے رسی دا مخ راتا ہوکو نظر کرن کی اتی بابا تو لوم اتی دنیا پسی چلی لگلن کلی دی رب رابا نہ خودو کلی دی آخرت رابا نہ خودو کلی دی رب سر زمان تعلق توڑ نکو کلی دی قرآن سر زمان تعلق پیدا نکو بابا زلک سال بعد روان یم قبر دا تا قبر کی رو تا تا قبر وحشتن ہوتا تا قبر یہ وازی والی تا بابا زمان دا گڑی گرے وسن تا بکار نرازی بابا زمان دا گڑی گرے وسن قبر پرشتے دا وری بابا زمان پا قبر کی وس پرشتو تا سچ باب برکو ول اگر بچی خبن پلان تا آخرانی انواس بزر کلک کی درو میلا ول بابا دیر بیو ظلم دیر سرو کرو ول بیو خانشو مطرمو چې د پرزنکر د ورکی به مخه تا ونه کیږي بابا دې دوی زره تر اصل دا شر به راته تر پسې د بچي आवाज به ونه کی او بابا اته زما څنګه بلاروي تر دې نه زری دو روز دنیا نه پر زما ته وروي اخرت تبا کو او بابا تر دې نه دو روز خوشاله نه پر زما ته وروي خوشاله تبا کړی او بابا نن د تار وجه نه وروي تبا هي وهلا کړته او بابا نند تا د وژن کل جهنم او علی سفور ته روان یم انتر پسې خري आवाज ونه کی بابا دې په زړه ته رسو انته ویل افسوس او روح نه له وره وېستې نن په هغه څو ورځې مې په خپل سره نور هم وکړ نن دا نن نو په چې ته ما جوړوا په چې چې ما جوړوا دا د ته ضرور وایو دا چې ول مسلمان دې مچې دا ول دین ور وخایا د تاور قران وخایا د توه بچی رټورو نه ورته مسلمانی ته الله بندي ته رسول الله امتي د تاور دغه ور وخایا بچیا زره ټورو نه ور مسلمان یو بچی د رټورو نه ور مسلمانی ته مسلمان کور کې پیدا شوه تر مسلمانی مور پغې کې لوي شوه ته مسلمان معاشره کې لوي شوه بچی دنیا زمون د پاره رست ده بچی اخرت زمون د پاره اول ده بچی دنیا زمون ضرورت ده بچی اخرت زمون مقصد ده بچی تر ذهن جوړ کا چې مون بخپل دنیا د اخرت د پاره خراب لیکن کله بخپل اخرت د دنیا د پاره نه
خرابو بچی دا زین ضرورت دی هر وخت کې ته وي دیر نمبر درمو درمدار سره ولما قسم دې رسول او استاسو اصل خیر خواهان دی په وخت زو په مخه زما په دین نه وی خیر خواهان زما او تاسو نشته نن تاسو ګورئ د منګین دې دوه کې ګورئ چې منګین په انتخاب مرشد پی جی ضرور ہوئی اس نے جب کی ہی بازار تو اسی جگہ کی اگلی ضرورت ہوئی اور اس نے پوری کی لیکن تلخ العالم تب وہ سو کے دادی سارا بند ہوئی زماؤستہ دا مدرسی دا دیلی دا دی دا زماؤستہ سو تاؤن آبا دیلی دا وہ شریک ہے تاؤن برکر اس دا وہ شریک ہے بندی چلو انشاءاللہ وہ عزیز دا تاولون دیوبند بنیان چکی خورے کے تو پٹارا سو چیا سڑ کے حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم نانوی سے منو بول اللہ محمد قدر فرمائے لولا سسول ای خیو نہیں یو پکی داو ویلا مدرسی و مند سرکار دا تاول نازار دی ساتھ ہو مند تا سرکار تاول نکر ہو سکی اوی تا بتوا حکومتون دا بیدین خلق اللہ سون دا راہ اس کے مند تیاریو تاول دا تقبل ہو و بیا بدا تا مدرسی باوان کئی بیا بدا تا نساب دیو جوڑے ہو دیو و مند تا نساب جوڑے نن تاسو ورسې د رسول تعالی جو مسلو ده د مسلمان ملک ده الحمدلله لیکن په دې مسلمان ملک کې شپارس کال یو بچی په دې تعلیمي دار کې دا نصاب ولولي مړه په شپارس کال سبق کې په شپارس کال نصاب کې دا مسلمان بچی په مسلمان ملک کې دار کې د اسلام اساسي او بنیادي عقایدې زده کې د ختم نبوت عقیدې زده کې د الله په وجود د چا سره دوه منټه باس نشي خبرې دا مسلمان خپل دا ول په دې زو مسلمان یې اسلام سره تړلی شي صدال له پرابیت یو مولي سره د دې ماشوم له ورو ورو د دې زلاو په شنو زور ته ته پوسټ ورو هغه مولي سره ماته وایي وزارت د ډاکټر دوه کاله مخکې د اپریشن پیسی نوی دوائی سرم پا تکلیف سرم دا دو کارا تیر لانا اللہ انتظام کرو دو پیشن مادا سرکی سوچ کو دا غریب ایمان دے اوزی کی دو کارا دا کو مچے تکلیف کی ری لیکن دا دا قوم تا دا احساس نشت رے کہ دا زمون مری سم انسان دے دا دا بچی انسانان دی دار انسانان دے جز دری دا دا ہم کم از کم ضروریات پی خی بیماری کو ربان دی راجی مشکلات بلگی بلد سر بینزل رزر رو سر بے گزارونش ماتیاتی پروسکر ربیلوی کی مانا مفتی امداد اللہ سایلیات سے دیتے ناس تر دیو علا کوا پر چنار صدا تقریباً تری سلو پینزو رجی مگل تو رسیلو تو نبی سلام جلسیوی دیو مولی سے ہو ازاد طبیعت تری موزر نام سو دیو پہلے روش پوا بے خبر کی سوا کی امام پا دیشد ما توی ویر تجیز کل امامو ویر میش ومی لزر روپی تنخواہ بارا رو سڑی رو گزارا ومی کیا گزارے سنگ وہ قسم دے اس درد اون کی داستان یہ اسی کی ماں تو ہوئی وہی کلے چھو میرے میش سے لزر تنخواہ برابر شو ماں تو ہوئی کلے چھو بچوڑی اور تکرم وہ خراب ہو یہ اسی ماں تو یاد کو بلدر تو براب لم دچھر گیا وہ خواہ میرے صدر رکو روا استر داو میں خلو بچو تراؤڑا اور وہ کی میں مورت ہوئی شو البخوا میں بلدی طریقے سے میں بچ دو گرام ہو سوچ کرو داشت خوب بچی تو ککی لیکن دقا قوم برخ خپل علماؤں دا اصل وارثان دا اصل محسنین و مبارکی خپل رب تس جواب ورکی دا قیمت بورز دا کم قوم چی دا خپل علماؤں سرا دا خپل محسنین و سرا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امتیان و سر رویہ داوی چی دا سکول دا چپراسی دا مرتب کم نظر ہوئی دا غنو سر کمزوری رویہ کئی بیا دقا قوم تم لري امید لري چې مونږ ته خبر رب خو ورځ راو خو مطرح مو کنه شي دي خلکو مې یو تاو کوي دا مزبوط کوي دي ته سپورت ورکړي دی والا مال کوي اخر زانو سره شریک کړي دی زو یاد کړو دي د جمعه جوړول نه مخ کی د جمعه په خبرو نه مخ کی د مونږ سره و موخه موخه په جمعه یو کروڑ لګو کوي سره د زړه ته خان ځکه لږ په لږو ملګرو سره زورته تاسو د پنجاب ته ورشي د تبلیغي ملګرو نه تاسو کې دی ویل ته ویل زیات ته تبلیغ کی د پنجابي سیټان وی کنه مونږ نه کې روزو غریبانو د سیمه بد کار کې زنه هم جلا خلک دا ریسه نه کوم نو
لیکن تول شا دیو یوسین پینزه پینزه کرخانی چه میکی وجه سادا او اخبر علماء اخبر مدارس مالا مال کری یا دای ورکی ده ممکن بکیتا او چرا شی مون تا جمعان مدرسی نجی امیر آشی امون تا دعا شد مونی سے والا دی کامیاب که قاری سے والا دی کامیاب که نو چی تم دعا شروع که اغم دعا که خطا وغا نیز برخ شد تا پیسی را اولا دتا ورد تا اغم مالی ضروریات پر که دعا بدر تا دون که ساو بغا دعا که و ساو دعا بجمع که پرخ ده اللہ لگه قبلی اما شروع ده در کنا بل پختون سلی سل لگاتا نبل که خو پینزر رو بید اللہ لگه کنا لگه مخی ورز که امان گرو تبی پنجاب تا ورش نا ہوئی مدرسی که روزانا گڑی چی دی والا لگی تاریوان وکر آوستی پریجون ایڈا کی درسی جو دی والا لگی زبون که دیکھے کی من طول کال تیر شو کله مونږ دا منظر ونه ګورو چې مونږ پښتنو کله ګډ چهره راوستې ده طالبانو ته ټول کال کې دا منظر مونږ کوو نه پخوانی طالبانو چټي طالبان به مونږ نه وکړي مونږ استادانو خپل اورېدل بل جمعه کې به وو بل چې مونږ ټایم به شو ځان پسې به کونډه وو خلکو ورته طالبانو د مونږ ټایم دی روسي دروازې به ټکو هغه به ورته وي جړ طالبان ویل نه نه بل مونږ مور پلار سبق لرلې ګورې مونږ له مونږ نه یو لرلې مونږ مونږ کورم ته وو یو فرز وکی شوی و نو ده شپی پا ده محراب بانده گر گر دولی کرد ویل از سخی و حبیب اللہ الو کام فاسق ده سخی سرد اللہ دوسی اگر کده فاسق پاجر ہوئی نلی ویل بخیل و عدو اللہ الو کام عابدا ده بخیل سرد اللہ دشمنی اگر کده منزو نکی و روجی نیسی و تحجدو نکی و روی عبادتو نکی ده ده اللہ دشمن نکی او خبر سرس حقیقت اللہ ری برد اول مانا تخوصو کی ما مقصد ده تازو بنه ایده چه زو مومی خبره کو بابا عبدالرحمن هوی ویدانون دستاو ده بلا خلمزان توایم خفا مشکم اینو موالستو زو مومی خبره کو زو معاشره ده رسی ده زمون حالات ده بختلو محترم و دیم ده رسی او یقین مو که ده حدیث قدسی ده سنگ چه تشمار که اللہ بیدر سر ده رسی شمار کهی سنگ چه تاخ پل لاسون پراخر ده خصوصا پده علماء باندی پده نیکان باندی پده تیندار باندی دادی مالا مال با انشاءاللہ بر باندی خبر خزانی کلا و کنشا اللہ پیغمبرا اغا وقتی ما ده خپل بچی ده خوری نونی را رستی وا ما ده دیو سر نیمه کردی وا ما ده دی علماء و ده مدارس و حصور پکی کردی وا اللہ پیغمبرا کلچه اور بر شوه و ده وقت ابراهیم ده سوزور و کوشش که دو اغا وقتی ما ده اغا کر بوڑی کردار نو ادا کردی چه پوکیه کول نور ده تیزور و کوشش که دو اللہ پیغمبرا اغا وقتی ما ده اغا مارده کردار ادا کردی چه مخوکی کی اوبر آوری پا اور بیرا شندلی چاورت اللہ سکی اور خوب دی دمری اگر تے ماں تبدر چور بنے دمری لیکن ذرا سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ملگر کی خبر نام شامل ہو لو اڑم اللہ پیغمبر زبا ایمان ہو ان اللہ نو نزل الذکر و ان له رحمزو رب دی دین ابھی باز گئی ارے قران بن گئی ارے گرے اوپر رے او شملے بن گئی زبا ایمان ہو مدرسہ بن تر کے متوی قران بن تر کے متوی دین بن تر کے متوی گرے اوپر رے او شملے بن تر کے متوی تا سو نشہ ختم ہو دے ارے ختم ہو رسوس کہ انشاءاللہ زما رب بدل خدمائی تگا با نشان عبرت گرزائی تگا با ٹکڑے ٹکڑے گئی لیکن اللہ پیغمبرہ اگا وقت کی زمانہ کرگوڑے کردار نو ادا کرے بلکہ اگا وقت کی مادا اگا مارگا کردار ادا کرے ہو اللہ پیغمبرہ کل جر خلیل اللہ دا سو زبال کوشش کے دو اگا وقت کی زر نمرود دا ملگر و بسبور کی نو ملان زر وقت دا ابراہیم دا ملگر و بسبور کی ولانو زر وقت دا فیرون دا ملگر و بسبور کی نو ملان زر وقت دا موسیٰ دا ملگر و بسبور کی ولانو دا اللہ پیغمبرہ زر ادھا ظالمانو ادھا مدرسی دا جمعات ادھا گری و پگڑائی ادھا شملے و دا علماء دا قاریان و حفظان و دشمنان و بسبور کی نو ملان جستار ادھا وارثانو چر زمانی ظلم جبر ملنیو مشکلات دے قبل کریو تکالی پہ قبل کریو زمانی پیغرون ملنیو اللہ پیغمبرہ پلے سخت و حالات کے پشل ذرا پنزل ذرا روپے تنخواہ باندھی گزارے کے مرا پٹاٹ اور چٹائی جون دے رہو زمانے دے ظلم اور جبر کے آپ آواز لگے بولے ہو اللہ پیغمبر زستار دل والے سام سر اور الحمدللہ الحمدللہ ادریو انشاءاللہ انشاءاللہ ادریو انشاءاللہ انشاءاللہ اگر کم مل گئے دی سما سر گن وعدہ کئی چہ انشاءاللہ زمون کاروبار کی زمون زمیندار کی زمون گا تنخواہ کی بدل مولانا صرف علماء در قاریان در مدارس مکسر شریک وی پا ہر میدان مانگ در علماء سر ولاد جملہ تر دے کرو اگر ملگری ماستر دوار دا سنو چند کرو اچند کی دوار دا سنو پرو چند کرو
ساعت اوچت ونی سی رسی دا وعده ده انشاءالله نه نه واز را سر مل گره که وعده ده انشاءالله شاعت مل گره واز را نه وعده ده انشاءالله پورا کهو ده وعده پورا کبل واجی بی وره این الله ده کانا مسئوله تا سو ما سر وعده اوٹ لالا بی تبوس کی انشاءالله ممبر ده علماء سر ورار مدن ده قرآن مجید ده تفسیر ختم وشو ده سینه چی ده ختم شو ختم شو بس بیا به شروع کی مونږ تاسو ټول به بدن کې شریکی کو ټیک دغه ان شاء الله هغه خلکو نه مونږ تاسو الله ساتلی یو علي حق له ما یې کړی چې موږ قران ته تفسیر او ترجمې په نوم خلک ګمرا کوي او توحید او سنت د اشاعت په نوم خلک ګمرا کوي د معتزله عقیده قوم ته ورکوي ما او ته الله د دغې نه ساتلی یو علي حق له ما در الله در کړی قدر یې وکړي قدردانی یې وکړي ملګرتیا یې وکړي د هغې سره ټول په کې ټول به ان شاء الله زینده چې تفسیر شروع کیږي کې نو به ورسره د قران به زده کوو په دغه قران به ځان پوه کوو چې د رب د کتاب د سره پاره راغلی دی زموږ نه څه غواړي شریکیږي او پکې ان شاء الله بزور ان شاء الله وعده ده کنه ان شاء الله وعده ده الله دې دا موږ ګورو توفیق راکړي او آخر زمان